د شا ټلویزیون قدرمند لیدونکو سلامونه. پام وکړئ دې مهال لنډو خبرونو ته. مولوي عبدالکبیر ویلي تورخم ته د کډوالو لپاره یو پلاوی استول کیږي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست مولوي عبدالکبیر ویلي چې تورخم ته د کډوالو لپاره د اسانتیاو برابرولو په خاطر یو پلاوی استوي. یاد چارواکي دغه څرګندونې نن دوشنبه د افغان کډوالو د راستنیدو د نوي پړاو د چمتووالي په یوه غونډه کې کړي دي او ویلي دي چې دغه پلاوی به په تورخم کې کډوالو ته مرستې او نور اړین خدمات برابروي. هغه ټینګار کړی چې د راستنیدونکو افغانانو د ثبتولو لپاره د تورخم ته څیرمه د اړتیا وړ امکانات برابر او د لا زیاتو مرستو د جلبولو لپاره د نړیوالو بنسټونو سره غونډې وشي. خواجه آصف د افغان کډوالو له ایستلو څخه ملاتړ څرګند کړ. د پاکستان دفاع وزیر خواجه محمد آصف له پاکستان څخه د افغان کډوالو بیرته ستنولو ته په اشارې سره په خپله ایکس پاڼه لیکلي هر هغه پاکستانی چې د کډوالو د بیرته ستنولو مخالف وي زموږ له دښمنانو سره یو ځای دی. هغه لیکلي کله چې ستاسو په کور کې کوم پناه غوښتونکی ستاسو کور ته زنده‌باد نه وایي بېرغته مسپکاوی کوي او د هغوی خپلوان ستاسو د ساتونکو وینه تویوي باید بیرته خپل وطن ته ستانه شي. خواجه آصف په خپله لیکنه کې د پاکستان په هغې ادعا ټینګار کړی چې ګواکې ټي ټي پي او بلوچ بېلتونپاله غورځنګ ته طالبانو په افغانستان کې خوندي پټنځایونه ورکړي دي. خو د طالبانو حکومت په وار د پاکستان دغه ادعاوې رد کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان کې بې اسناده او شاوخوا 880,000 ACC کارت لرونکي افغان کډوال د شړلو له ګواښ سره مخ دي. حامد کرزي له جنګ اونال سره په لیدنه کې په افغانستان کې د ترکیې اقتصادي پانګونه اړینه بللې. د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي کابل کې د ترکیې له سفیر جنګ اونال سره وکتل. په دې کتنه کې دواړو لورو د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا په اړه خبرې او نظرونه تبادله کړل. ښاغلي کرزي د افغانستان له خلکو سره د ترکیې د مرستو قدرداني وکړه او په افغانستان کې د ترکیې اقتصادي پانګونه مهمه وبلله. کرزي ښوونه او روزنه د هیواد د پرمختګ او هوساینې لپاره اړینه وبلله او په دې برخه کې د ترکیې له همکارۍ مننه وکړه او یو ځل بیا یې له طالبانو وغوښتل چې د پوهنتونونو او ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ پرانیزي. د ترکیې سفیر جنګ اونال هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د همکاریو د پیاوړتیا په اړه خپل مثبت نظر څرګند کړ او په راتلونکي کې د لا زیاتو همکاریو لپاره د ترکیې چمتووالی اعلان کړ. د ملګرو ملتونو سازمان د افغانستان د ملاتړ غوښتنه کړې ده. افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ یا یونما د نړیوالې ټولنې غوښتي چې سږ کال هم د افغانانو ملاتړ ته ادامه ورکړي ځکه په خبره لا هم دغه هیواد کې نږدې 30 میلیونه کسان مرستو ته اړتیا لري. د یونما مرستیال په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي اندري کاراتوي ته ویلي چې اړتیا ده چې له بیړنیو مرستو دوامداره حل لارو ته لاړ شو د ستونزو ریښه پیدا کړو. دا د افغانستان سیمې او نړۍ لپاره اړین دي. یونما داسې مهال د افغانانو د ملاتړ غوښتنه کوي چې ټاکل شوې روانه اونۍ د ترکیې په استانبول کې د افغانستان د همغږۍ ډلې ناسته وشي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي چې د امریکا له سلنه تعرفې د افغانستان سوداګري زیانمنوي. صنعت او سوداګرۍ وزارت د افغانستان پر صادراتو د امریکا له سلنې تعرفې وضع کولو په غبرګون کې ویلي دغه اقدام به بېلابېلو برخو کې د افغانستان سوداګرۍ ته زیان ورسوي. یاد وزارت ویلي د تعرفو لوړول به لاسي صنایعو غوړېدونکي سوداګرۍ کوچنیو کاروبارونو او په ځانګړي ډول کارګرو ښځو ته زیان واړوي. په خبر پاڼه کې راغلي دا ډول سوداګریز فشارونه د افغانستان اقتصادي ودې پر وړاندې خنډ جوړېدلی شي. یاد وزارت د امریکا او نورو هیوادونو غوښتي له افغانستان سره د په سوداګریزو اړیکو کې رغونکي او ملاتړ چلن وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د یو حکم له مخې امریکا ته له یو شمېر هیوادونو په وارداتي سوداګریزو توکو 50% تعرفه لوړه کړه. د خوړو نړیوال پروګرام ویلي هر 10 ثانیو کې په افغانستان کې یو ماشوم پر خوارځواکۍ اخته کیږي. په افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام خبرداری ورکړی چې د بودیجې د کمښت له امله به سږ کال په افغانستان کې 3.5 میلیونه ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ شي. د یاد پروګرام مسؤلینو ویلي چې اوس مهال د افغانستان په تاریخ کې د ماشومانو د خوارځواکۍ تر ټولو سخت ناورین سره مخ دي. د خوړو نړیوال پروګرام زیاته کړي چې په افغانستان کې 3.5 میلیونه ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ دي او دا په دې معنی ده چې په هر 10 ثانیو کې به یو ماشوم په خوارځواکۍ اخته شي او هغه میندې چې ماشومان تغذیه کوي خپله له خوارځواکۍ سره مخ دي. پاکستان له پیښوره تر تورخمه د 4 کرښو لرونکي لویې لارې د جوړولو چارې پیل کړې. د پاکستان د لویو لارو د چارو ادارې له پیښور څخه تر تورخمه د نوې لویې لارې د جوړولو کار پیل کړی دی. د پاکستان د اقتصادي چارو ادارې د ویب پاڼې د راپور له مخې د خیبر پاس د لویې لارې د جوړولو موخه له پیښور څخه تر تورخمه پورې د 48 کیلومترو په اوږدوالي 4 کرښو لرونکي لارې جوړول دي تر څو د پښتونخوا او د شاوخوا سیمو د اقتصادي ودې او پرمختګ لامل شي. د معلوماتو له مخې د یادې پروژې لګښت
215 میلیونه ډالر اټکل شوی چې پکې د 2 پلونو او سړکونو 1.9 پلچکونو او د 2 لویو مقطعو جوړول شامل دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی دغه پروژه د منځنۍ اسیا د سیمه ییزو اقتصادي همکارۍ یوه برخه ده چې د پاکستان، افغانستان، تاجکستان، ازبکستان او عربي سمندر ترمنځ لنډه لار برابروي. د پاکستان د لویو لارو د ادارې د سروې له مخې د تورخم پېښور اوسنۍ لار د زیاتو موټرو د تګ راتګ لپاره مناسبه نه ده. د دوغارون سرحد له لارې د افغانستان او ایران د اقتصادي تعاملاتو کچه 3 میلیارډ ډالرو ته رسیدلې ده. هرات ولایت کې د ایران سرقونسل علي رضا مرحمتي وایي چې د ایران او افغانستان ترمنځ د دوغارون سرحد له لارې د اقتصادي تعاملاتو کچه په کلني ډول سبانې 3 میلیارډ ډالرو ته رسیدلې ده. نوموړي د دوغارون بندر د ایران او افغانستان ترمنځ مهمه اقتصادي دروازه بللې ده. د دوغارون سرحد د ایران او افغانستان ترمنځ د ترانزیت، صادراتو، وارداتو او د خلکو تګ راتګ لپاره یو له خورا مهمو بندرونو څخه ګڼل کیږي. د راپورونو له مخې پر دې لاره له افغانستان څخه ایران ته وچه میوه، قالینې، معدني مواد او داسې نور، او له ایران څخه افغانستان ته بیا نفت او ګاز، خوراکي توکي، ساختماني مواد او د ځینو نورو توکو صادرات او واردات ترسره کیږي. ایران شپږو هیوادونو ته له امریکا څخه د ملاتړ په اړه خبرداری ورکړی. رویټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې ایران د سیمې شپږو هیوادونو ته خبرداری ورکړی چې پر دغه هیواد د امریکا له بریده هر ډول ملاتړ که هغه د امریکایي پوځ لخوا د دوی هوایي حریم یا خاورې کارول وي خصمانه اقدام ګڼل کیږي. په راپور کې راغلي چې ایران، عراق، کویټ، متحده عربي اماراتو، قطر، ترکیه او بحرین ته خبرداری استولی دی. یاد خبري اژانس د یو جګپوړي ایراني چارواکي له قوله راپور ورکړی چې ایران له امریکا سره د نامستقیمو مذاکراتو غوښتونکی دی او د سیمو هیوادونو ته یې پر دغه هیواد د احتمالي برید په اړه خبرداری ورکړی دی. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو وختونو کې د ایران او امریکا ترمنځ اړیکې خورا ترنګلې شوي دي. بلخوا ایران او اسرائیل خپلو دفاعي ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی دی. اسرائیل د ایران د احتمالي برید په وړاندې دفاعي ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی. د اسرائیل 14 تلویزیوني کانال د یو جګپوړي چارواکي په حواله راپور ورکړی چې اسرائیل د ایران لخوا د احتمالي برید پر وړاندې د دفاع لپاره چمتو دی. د ایران د احتمالي برید پر وړاندې د اسرائیل له چمتووالي خبر وروسته هغه خپور شو چې دغه هیواد ته د امریکا متحده ایالاتو لخوا د هوایي دفاع لپاره یو عصري سیستم ورکړل شو. یوې موثقې اسرائیلي سرچینې ویلي ایران ته د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ لخوا یوه میاشت وخت ورکړل شوی چې باید خپل ټول انتخابونه د خبرو اترو پر میز وړاندې کړي. بلخوا ایران هم خپلو ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی. د ایران د سپاه پاسداران قوماندان حسین سلامي وایي چې د جګړې پیلوونکی به نه وي خو هر ډول جګړې ته چمتو دي. له اروپایي ښارونو وروسته امریکا کې هم د ټرمپ او ایلان ماسک پر ضد لاریونونه وشول. د راپورونو له مخې واشنګټن ډي سي او د امریکا په بېلابېلو ښارونو کې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د هغه شتمن ملاتړي ایلان ماسک پر ضد لاریونونه پیل شوي دي. د لاریونونو تنظیمونکو رویټرز ته ویلي چې نږدې 150 ډلو په دغو مظاهرو کې د ګډون لپاره وړاندیزونه کړې وه او د یادې مظاهرې د امریکا د ټولو ایالتونو ترڅنګ په کاناډا او مکسیکو کې هم پلان شوي وې. مظاهرچیانو د ټرمپ د اقتصادي پالیسیو او تعرفو د دولتي کارکوونکو ګوښه کولو، د کډوالو اړوند حکمونو او ځینو نورو مسایلو په تړاو اندېښنه ښودلې ده. د شال ټلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال لنډ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.